شاعر ښه ملګري نصرت صافي ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعرونه موږ او تاسو ته ووایي. په تیاره خونه کې یوازې اوسېدل عذاب دی. کریمي صاحب په تیاره خونه کې یوازې اوسېدل عذاب دی، په دیواله دې لګېدلی انځور بل عذاب دی. ستا د ښایسته غږ اورېدل بیخي اشد ضرورت، ستا له ساحې وتشمېرې ته زنګ وهل عذاب دی. او غزل به درته ووایم، نظم به مو وایم. اول څو بیتونه نور وایم، نوي دي. یو مې دا خپل باغي فطرت خوښ دی، یو مې دا خپل باغي فطرت خوښ دی، بل مې په شعر کې بغاوت خوښ دی. د جی جناب خبرې نه کومه، د ځان مې دغه یو صفت خوښ دی. د جی جناب خبرې نه کومه، د ځان مې دغه یو صفت خوښ دی. چې د خپل سر د پاسه سر نه مني، خدای مې په دغه یو علت خوښ دی. چې د خپل سر د پاسه سر نه مني، خدای مې په دغه یو علت خوښ دی. له خولګۍ وروسته سترګې ټیټې نیول، د جنکو مې د عادت خوښ دی. او جنۍ زما له زړه نه کښېنه قربان، زما د خپل زړه سلامت خوښ دی. ښه غزل داسې دی چې په ناپامۍ کې چې هغه راشي، په ناپامۍ کې چې هغه راشي، په ما رنځور د زړه حمله راشي. چې د خدای دی بشر ته مخ شم کله، را باندې ژمي کې خوله راشي. فلم کې چې ښکلې جنۍ وګورم، سترګو ته مې یاره ستا څېره راشي. فلم کې چې ښکلې جنۍ وګورم، سترګو ته مې یاره ستا څېره راشي. خلک زنکدن کې کلمې وایي، خولې ته زما یاره ستا نامه راشي. او بیا به مې جذبه نصرت وګورې، یو ځلې چې لاسو کې چمبه راشي. او تا چې په اتڼ کې مست ووینم، تا چې په اتڼ کې مست ووینم، خولې ته مې یو دم دغه ټپه راشي. په تا د جونو محفل تود دی، او په لیوني یار د حجرې آبادي دي نه. مننه. ململ جوړی د پرځان راغلی، ململ جوړی د پرځان راغلی، ښکاري اجل مې د ایمان راغلی. ژوند به یو څو څپېړې ووهمه، نن یې لاسونو ته ګریوان راغلی. ژوند به یو څو څپېړې ووهمه، نن یې لاسونو ته ګریوان راغلی. او دا خوشبویي ستا د وجود به وي که خواته د عطرو ډک دکان راغلی. دا خوشبویي ستا د وجود به وي که خواته د عطرو ډک دکان راغلی. او دا د هغې لخوا راغلی خط دی که د هندو کور نه قرآن راغلی. مننه. دا د هغې لخوا راغلی خط دی که د هندو کور نه قرآن راغلی. په کومه ورځ چې مې یاران لیدلي، هماغه شپه خوب کې شیطان راغلی. او ما چې له هر چا سره ښه کړي دي، ما ته په خپلو خو ارمان راغلی. وروسته له تا د نصرت هر یو انځور لکه د ړنګ افغانستان راغلی. یو اخري غزل وایم ځکه چې زه ډېر په تمه وم. ښه څه راختلي په اوږو، څه بره سر ته دي، څه راختلي په اوږو، څه بره سر ته دي. د یار غمونه بې ادب ماشوم ته ورته دي. په بارانه پسې کومه مسلسل کنځلې، د غزلونو کتابچې مې ایښي لمر ته دي. په بارانه پسې کومه مسلسل کنځلې، د غزلونو کتابچې مې ایښي لمر ته دي. د کمال خان مرغان نڅېږي د ګنګا پر څنډو، د جوماتونو توتکۍ تللي مندر ته دي. د کمال خان مرغان نڅېږي د ګنګا پر څنډو، د جوماتونو توتکۍ تللي مندر ته دي. د ماسپښین لمره خدای خو دې ډېر زر پناه کا، په انتظار د ګودر پیغلې مازدیګر ته دي. او باران به راولي نصرته که د قهر وریځې، معصوم آهونه مو لیږلي د خدای در ته دي. ډېره مننه. ډېره مننه صافی صاحب چې په خپلو غزلونو کې